په دغه میاشت کې سفر المظفر کې په صحابو کې یو صحابي دی خالد ابن ولید رضی الله عنه چې دا په هر جنگ کې با سپای سالارو کمانډر بو په اول صف کې بو او د دې ټول خاندان د هغه زمانه چې کوم و زمانه کې ورته فوجي خاندان ویل کېږي په جنگونو کې جنگي دلی په اسلحو باندې پوي په تیر اندازې باندې پوي په ګوډا سواري باندې پوي په لامبو باندې پوي تیر نه چې ورته ویل کېږي دا ټول د جنگ چې څومره اسباب آلات دي ټول خاندان یې دې سره آشناو او دې په خپل باندې د صحابو د فوج په هر جنگ کې چیف پاتې شوی دی چیف کمانډر پاتې شوی دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بار بار رب لا یزالنا غوښته دی عمر فاروق پشان ته نبی علیہ السلام د تمنام فرمایلی دا د خواهش اظهاری هم کړی دی چې مسلمان شي دغه جلیل القدر صحابي چې د مبارک به فرمایل چې علی شیر خدا رضی الله عنه علیه السلام تا خدای پاک جل جلاله خپل شیر ویل شیر خدا رضی الله عنه هغه خو یو بل هستی وا خدای مبارک به فرمایل چې والله هغه خو شیر دی په صحابو کې د رب یزدان شیر دی دې کې شک نشتا خو والله زما د الله په ذات باندې قسم که خدای پاک ما تخبل پیشو اوی پیشو ما تخبل پیشو او فرمایلا چې خان ابن ولید د ازما یو پیشو دا هم د مبارک فرمایي چې زبر د کافرانو خپل خزي ټولي وینځ کړم دومره دا یو بهادر انسانو ما دا پر دا لفظم کافی دی چې ما ته خدای په خپل پیشو وای چې دا خالد ابن ولید زما په پیشوګانو کې یو پیشوم دی هم د برابر وکړم کافرانو دا دومره شجاع نډر د رور دی ولید ابن ولید دا د نمخي مسلمانو ایمانی راوړو صحابي رسولو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به هر وخت اومداوي هر وخت پیدا فرمایل ولید ابن ولید ته د ضرور تا چیر خالد ابن ولید خدا ډیر عاقل انسان ډیر پویو ډیر خيارو نو دومره عاقل او علامه او فهمه پوی انسان دا دین اسلام غوند حق دین څنګه نه قبلې دا څنګه کېدای شي چې دومره پوی انساني دومره اوخيار انساني دومره عاقل انساني د ضرور ته وي ولید ابن ولید تا نو دا څنګه کېدای شي چې د غوند اوخيار انسان دین اسلام غوند یو پاک دین صفا حق او سچ هغه نه قبلې نو دا ډیره تعجب خبره ده دارور یہی ولید ابن ولید چې ما ورته فرمایل چې یا رسول الله غډیرو خيار دی عن قریب به ان شاء الله رب لا یزال د پزړ کې د اسلام نور او شمع بلی ستاره خبره به خدای پاک په هغه باندې موثر کوي ان شاء الله زکه زړه غرورم دغه په طبيعت باندې زخه بو یو واقف یم او بیا خالد ابن ولید چې اسلام راوړی دی داغه مختصر تذکرہ دا ډیره یو وګړه تذکرہ ده چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک 1400 یا 1500 صحابه سره لاړ د عمره ادا کولو لپاره او بیا په صلح حدیبیه کې حدیبیه د یو مقام دی شپږم کال د هجرتو التا کافرانو رئیسار کړ سکل بتا سو نه زی پیغمبر علیہ السلام التا پړاو واچاو احرامونه یې کلاو کړ صحابه ډیر خفو شپږ کال صحابه مکه مکرمه نو ولیدلې بیت الله شریف دیدار یې نو کړی نبی علیہ السلام ورته فرمایل مصلح پیغمبر علیہ السلام ډیر چې خیر دې کال لا بلار شي او کال به بلم تیر شي صحابه ډیر جذبه اظهار وکړه د هر قسمه تعقب اظهار وکړه هر قسمه مقابله اظهار وکړه چې یا رسول الله مونږ واپس کیږو نه مونږ کافرانو سره جنگي کو مونږ تیار یو نبی علیہ السلام ورته فرمای خیر دی سک کالم خیر دی زما خبر و منه مونږ دې ځنه واپس کیږو نو په دې کال باندې خالد ابن ولید په حالت د کفر کې خالد ابن ولید فرمایي چې د قریشو د مکه مکرمه د اسیانو چند ګوډا سوار کسان یې دل پارا
را لګلی حدیبیه مقام ته چې که چرته نبی علیہ السلام په صلح باندې ایثار نشو نو په زور یې ایثار کړی خو چې سکاله را پرې نه دی چند ګوډه سوار خلک یې تیار کړیو خالد ابن ولید یې چې دا ټولو ګوډه سوار کمانډر کافرانو طرف نه زوما یعنی په هغوی کې هم ښه اعلی سیټ او اعلی منصب باندې وخت تیر کړی دی د ټول شل پنځیش کسانو د هغې مشر هم زوما او شما ځان سره دا ووي لکه دوی به یاد لرې ګوره په حالت د کفر کې به هم دغه خلکو چې په حالت د احرام کې به څوک وو هغې ته به څه نه وي کافرانو به هم څه نه ورته وي او دغه ټول په حالت د احرام کې وو نبي علیہ السلام او 1400 صحابه یا 1500 خالد ابن ولید یې چې ما په زړه کې ووي چې که نن هم ماته نبي علیہ السلام داسې ملاو شو چې څه منع ممانعت نه وه څه داسې څه خبره نه وه چې هغه زما منع کوي نو نن هم زه نبي علیہ السلام نه پرېږدم شهید کوم یا چې په دې اراده باندې زه راغلی دی مبارک فرمایي چې په دې کال باندې زما کوشش کړی دی خو چې زه رالمه ټول صحابه کرام تر راته وو په حالت د احرام کې وو چې ما ډېر زیات کوشش وکړه د راپرځولو چې دا صحابه مونږ سره جنگ وکړه مونږ سره جهاد وکړه اوچت شي او نبی علیہ السلام مبارک موقع ماته ملو شي د مبارک فرمایي چې ما ډېر د اسیان تیز او راتیز دوی شاته دوی مخې ته دوی طرف ته بوتله چې غصه ورشي صحابه ولا بعضې وخت انسان له غصه ورځي او را وپارېږي او ما سره وجنګږي خو والله وي چې نبي علیہ السلام حکم تعمیل یې داسې کړی و که نه چې ما له یې هېڅ توجه را نه کړه بس زه وی چې واپس شوم